دویمه خبره مې دا تاسو سره شریکول غوښتل چې زه د الله تعالی ډېر شکر ګزار یم. زمون په ضلع انتیس چارسده کې یو واقع شوې وه چې په هغې یوازې چارسده نه غونډه صوبه پې خفه وه او د هغې دپاره ما له الله همت راکړو، ما آواز اوچت کړو، هغې کې پولیس خپله پوره خواري وکړه او هغې کې ستاسو په علم کې به وي چې درې کسان چارج شوي وو، په هغې کې دوه کسان نیولي شوي وو او یو کس په هغې کې ملیشیا ته تللی وو. نن د الله په رحم سره زه دا ډېر په فخر تاسو ته وایم چې هغه درېیم کس چې دی هغه هم په ملیشیا کې ونیولی شو. ډېر زر به انشاءالله د قانون په گرفت کې وي او پاکستان ته به انشاءالله راشي. نو ما چې زه تاسو سره دا خبره هم شریکه کوم، په دې خبره زه آی جی خیبر پښتونخوا، ډی آی جی مردان، ډی پی او چارسده او د هغه ټیم ته خراج تحسین پیش کوم او په دې یقین دا خبره کوم چې هر کله معاشره کله د ظلم خلاف ودرېږي او د حق سره ودرېږي او د حق آواز وکړي، نو چې کومه معاشره کې ظلم ختم شي، انصاف راشي، نو معاملې الله تعالی ښه طرف ته بوزي. نو زه دا یقین سره وایم چې انشاءالله پاکستان زمون چارسده، زمون خیبر پښتونخوا دا به یو ښه ملک د انصاف ریاست د عمران خان په قیادت کې جوړېږي. لږه سخته به وي، انشاءالله راحت را روانه ده او انشاءالله خوشحالي را روانه ده. ډېر عزتمند شه او ډېر قدرمند شه. دویمه خبره دې سره سره دا کول غواړم چې بحیثیت یو امنی د چارسدې نه ستاسو نماینده ما آواز اوچت کړو، الله مهربانه شو، الله کامیابي راکړه، درې واړه مجرمان گرفتار شو. د دې نه پس قانوني کاروایي داسې کېږي څه نه کېږي، اذان له خبره ده. دویمه خبره ما چې کومه کړې وه د شهدا پیکیج، هغې پسې مونږ یې نښتي یو او چې الله ته منظور وي انشاءالله هغه به هم کېږي. ډېر عزتمند شه او ډېر قدر.